السلام علیکم ګرانو دوستانو. د نن ورځې موضوع ده د هغه چا سزا چې ته یې معتاد کړې. زموږ معتادین ورونه او خویندې عموما د یو شي څخه ډېر په جدي توګه کړیږي. د هغه کس سره د دوی دښمني چې دوی په معتادي اخته کړي یا دوی د مخدره موادو معتاد کړي وي، د دوی همیشه دښمني د هغه کس سره وي چې هغه کس ووژنم، پر هغه حمله وکم، د هغه سره یعنې یو ډول دښمني لري. راځو د اړوند خبرې کوو چې موږ د هغه کس سره چې موږ یې د مخدره موادو معتاد کړي یو څه وکړو. ګرانو دوستانو، تاسو هغه کسان که نارینه یاست، که ښځه یاست، که هلک یې، که نجلۍ یې، که کشر یې، که مشر یې، دا همیشه یاد ولره، په دا دنیا کې بې ګناه کس نسته، په دا دنیا کې بې خطا کس نسته، په دا دنیا کې داسې کس نسته چې هغه ته موږ عاقل ووایو او دی هېڅ وخت بې عقلي نه وي کړې. موږ ټول انسانان د اشتباه مرتکب کیږو او هر انسان په ځان کې ګناوې لري. راځو پر زنا باندې بحث کوو. زنا په اوسنۍ نړۍ کې دومره ډېره سوې ده، حتی یو معروفه خبره جوړه سوې ده، وایي که پیشو آل ویلی نو ډېر شریفه انسانان به بې شرفه سوي وای. یعنې زنا ګناه ته چې وګورو ډېر یو عمیقه ګناه لري او ډېر وحشتناکه ګناه لري. انسانان یې په ډېر ارامۍ سره ترسره کوي. نو تاسو هغه کسان چې د مخدره موادو ښکار سوي یاست یا تاسو معتاد سوي یاست، تاسو هڅه وکړئ چې خپل عزم په ځان کې پیدا کړئ، د مخدره موادو څخه لاس واخلئ او خپل د ځان پر صحت باندې فکر وکړئ. په تاسو کې داسې احساسات منځته راځي چې ولا زه بې عقل یم، زه ګناهکار یم، ما غلطي وکړه، زما رنګ بد سو. دا هغه کسان دي، دا هغه خبرې دي چې ضعیفه انسانان یې کوي. قوي انسانان داسې خبرې نه کوي. قوي انسانان هغه دي پر یو ښځې جنسي تیری سوی یي، په ډېر مورال سره بیرته خپل ژوند په ټولنه کې شروع کړي. ګورئ، وایي ته زحمت وکاږه، بیا راولاړ سه، ته به داسې یو کس یې لکه مومن چې پیدا سي، بیا تولد کېږې ته، پوه سه، ځان پوه که او په آینده کې د دې څخه ځان وساته چې پر چا باندې باور ونه کړي. هغه کس چې تا په معتادۍ اخته کوي امکان لري هر څوک واوسېږي. یعنې موږ باید کوشش وکړو چې باور وکړو خو خوش باوره ونه اوسېږو. ستاسو ټول دردونه موږ روانشناسان حس کوو. تاسو به اولاد د لاسه ورکړي، تاسو به میرمن د لاسه ورکړي، تاسو به میړه د لاسه ورکړي، تاسو به د معتادۍ له وجې شاید ډېر څه د لاسه ورکړي. ستاسو هر درد موږ درک کوو، ستاسو د درد درمان یو، موږ کوشش کوو ستاسو درملنه وکړو. دا زموږ دنده ده او موږ ستاسو سره مینه کوو. تاسو پوهېږئ هر څومره چې یو څوک تاسو ته په بد نظر ګوري د معتادۍ د نگاه څخه، هغه هغومره جاهل ده، ناپوه ده، هغه نه پوهېږي چې معتادي داسې یو څه ده لکه د الوبالو شربت خوړل. د یو چا چې د الوبالو شربت خوښ شي خو هرې پله یې خوري نه، خو هغه کولی شي د معتادۍ څخه یې ځان وساتي تر څو بیا د الوبالو شربت منظم ونه خوري یا یې پرېږدي. نو تاسو هم په ځان کې دا قوه ولټوئ او تاسو کولی شئ چې مخدره مواد پرېږدئ، بیرته د سره ځان تولد کړئ او ډېر په ارامۍ سره خپل نوی ژوند شروع کړئ. وایي دا صحیح ده چې ستاسو څخه به مور و پلار ناراضي، مینا او میړه به در سره ناراضي، اولادونه به در سره ناراضي، لیکن دا هر څه د حل لار لري. تاسو کولی شئ په ډېر اسانۍ سره دا موضوعات خلاص کړئ او یو نوی ژوند شروع کړئ. تاسو چې په مخدره موادو کې ښکېل سواست، تاسو بدن ډېر عجیب غریب حالاتو سره مخ کېږي. امکان لري تاسو 2 کاله د بایپولر ناجوړۍ څخه سر وټکوئ. مخدره مواد انسان په موقت ډول په بایپولر ناجوړۍ اخته کوي چې 2 کاله دوام کولی شي. یعنې د مخدره موادو اخته کېدو پرېښول یو اسانه کار نه دی، ډېر یو سخت کار دی. د بایپولر ناروغۍ سره به مقابله کوي. خلق دې اوړي، کله خوشحاله یې، کله غمګین یې، کله د جنګ په حالت کې، کله د سولې په حالت کې، کله ډېره انرژي لري، کله هېڅ انرژي نه لري، کله ځورېږي، کله نه ځورېږي، کله خیالي نړۍ کې، کله په حقیقي نړۍ کې. ډېر بد حالات ستا پر بدن باندې راځي او مبارزه ورسره ډېر سخت کار دی. اتل هغه دی چې دا سخت کار وکړي او بیرته نړۍ ته راسي او بیا نړۍ ته کښېني، کیسه وکړي چې زه داسې معتاد سوی وم، داسې جوړ شولم، داسې فعالیت مې وکړي. دا هغه شیان دي چې تاسو کامیابۍ ته بیایي.
راځو د هغه کس سزا چې تاسو یې په معتادي اخته کړې یې، سزا یې دا نه ده چې ته ورسې بل جرم وکړې چې نفر ووژنې. سزا یې دا هم نه ده چې ته د هغه څه نفرت وکړې. سزا یې دا ده چې ته هوښیار سې، دوستي ورسره وکړې، خو بیا باور په ونه کړې. باور پر وکړې خو خوشباوره ونه اوسېږي. کوشش وکړئ د ټولو انسانانو سره باور وکړئ، خو خوشباوري مه پاتې کوئ. همیشه تصمیم خپله ونیسئ، څه خورئ، څه څښئ، څه کوئ. دا هغه شیان دي چې ستاسو د درد د درمان دپاره مو نن شریک کړل. کوشش وکړئ چې انسانان وبخښئ. بخښه هغه جادو دی چې تاسو سکون ته بیایي. که تاسو بخښه ونه کړئ، نسئ کولی په دا دنیا کې ژوند وکړئ. ژوند کې به په دا دنیا کې ډېر درته سخت شي. نو تاسو هغه کسان چې په مخدره موادو اخته سوي یاست، ژر و روانشناس ته مراجعه وکړئ، تر څو روانشناس تاسو په فردي توګه، ګوره د ناجوړیانې منحصر به فرد دي. هر انسان ځان ته جلا جلا تکالیف لري. روانشناس تاسو سره کومک کولی شي چې ستاسو په ژبه ستاسو مشکل حل کړي. تاسو کولی شئ سایکیټریست ته ورسئ، هغه کس چې د رواني درملونو دپاره دوا درته لیکي. نو تاسو کولی شئ ډېر په اسانۍ سره دا ناروغي پرېږدئ. موږ ستاسو سره یو، همیشه تاسو حمایت کوو. تاسو ګناهکار یا بد نه یاست، بلکې تاسو غلطي کړې ده او هره غلطي جبران لري. ډېره مننه چې غوږ مو ونیوئ.